دغه د ابل ورځ یو مړی شو ماته وی چې یاره دا جنازه تا کړې وی خبو لوی مولا ماته وی ما زه په علم خو لوی مولا نه یم خو دغه اسې غټې ما وی چې نه لوی مولا مال واوره چې په لوی مولا دې د مړي جنازه وکړه مړی به لوی دوزخ لځي وی چې دا ولې دا ولې مال ستا عقیده دای چې دا لوی مولا توپ چې دی دا مړی به جنت ته بوځي که دې مړي هر څه لغړي ته په ژوند کړي خو چې لوی مولا یې جنازه وکړه راته ښکاري واوره زما دې د خدای په ذات باندې قسم وي لوی مولا او پیر خو په ځای پرېږده چې چا په ژوند د قرآن سره یارانه نه وکړې که پیغمبر جنازه وکیم په خدای قسم که خدای دې پرېږدي د چا جنازه جی رسول الله سم کړې وه عبدالله ابن ابی ابن سلول رئیس المنافقین داغه جنازه پیغمبر کړې وه خدای ورته وی چې د پیغمبر په جنازه چېرته پرېږدم پیغمبر په جنازه چېرته خلاصي یو خو زمونږ دا عقیده ده دویم مونږ دا عقیده ده چې دا زیارت په ورځې وریجې مریجې وخوټ کوو روخوټ کوو طالبان راولو درې سپارې ووایي لکه خدای او قرآن ته وګورئ 3 سپارې اوس د چا پلار ویلی شي ویلی شي څوک 3 سپارې ورکړي او پکې چودري منیټر جوړي هلکه پوره شوې او جي یو لږ پاتې ده دله ورکه ته دله ورکه یو ځلې پکې داسې پېښومه پوره شوما ټپ کې هلته مې کېښ ویل جي څنګه چلو شو مال پوره شوې زه داسې 4 کتابونه والی یم چې په 2 روپیو 3 سپارې د په مړي پسې وایم زاروک ښه خوار شي ده نه ده وریجې خورم او نه 2 روپیه ده دې خوا وګورئ 3 سپارې نشي خلاصولی یو بسم الله یو په بسم الله کې 19 حرف دي 19 د بین والا تر میم پورې 19 حرف دي او زبانیه ملائکې چې د جهنم په خدمت مقرر دي هغه 19 دي یوې بسم الله سره دی چې یارانه وه نو د دې په برکت به دې الله د زبانیه 19 د قهر ملایکونه بچ ساتي یو بسم الله سره او چې بسم الله او قرآن سره د یارانه نه وه که دا قرآن در سره په قبر کې کېدم هم والله که د خدای پرېږدي د مرګ نه وروسته څه کېږي او بیا زه تاسو ټول په ایمان وایي د مړو جنازې خو م کړي دي که نه وایه شیخ صاحب چا چې د مړي جنازه کړي لاس اوچت کوي لاس اوچت کوي ځواني مرګانو څه کوئ ټولو کړي ماما تا نه ده کړې څه دی پوه شو دی خوا وګوره ووایئ په ایمان چې د مړي په جنازه کې تاسو ولاړ وئ او اللهم اغفر لحینا و میتنا تاسو ویلو په دې ځای کې نری غوندې درد پیدا شوی او چې خدای دې مړي سره به بېګاله څه چل کېږي شوی ها دا اللهم اغفر لحینا آواز د دې ژبې او که د دې ځای نه راوتو د دې ژبې د دې ځای آواز په ایمان وایي چې تاسو کې به ډېر خلک داسې وي چې د چارور به پولیس نیولې تاڼې تا مارشالله کې وغیره وغیره بیا پولیس پې باندې کسټډي والی عدالت ته یې بوځي چې 3 ورځې ریمانډ راکا نو ریمانډ چې پې پولیس والي نو هغې کې دا خطرې چې بېګاله به دا پولیس په وهلو مړ کي نو صاحب منډې ترړې جوړې کي چې هله پولیس کسټډي پې اغستې ده او چې چېرته یې ونه وایي تانېدار له شپارسونه ګوري او انسپکټر له ګوري او DSP له ګوري چې ویې نه وهي چېرته تاسې کوي که نه کوي تاسو په ایمان وایي په قبر کې په دې مړي باندې عمر له کسټډي واغستې شوه عمر له او بېګاله یې ډومبنۍ شپه ده د کسټډي پولیس هم هغه دی چې ده لیدلی نه دی عدالت هم هغه دی چې ده لیدلی نه دی کور له مغې له ورغی چې ده لیدلی نه دی دې ځای ټوله شپه درد کړی دی چې بېګاله به ده سره په دې کسټډي کې څه کېږي کړی دی خو جاړی زوی مې مړ شو هی مټې مې لاړ میړه مې مړ شو هی سر توره شو
ښځه مې مړه چې بې ښځې شو. وختي ماښام یو بوډا راغی، ښځه مې مړه ده چې بل واده مې وکړی. مالوه وراو بوډا ستا هغه خدای وواچه چا پیدا کړی. ته که مړ وی په دې عمر کې نو ستا دې ښځې به د بل مېړه نامه اخیستی وی؟ ویلې نه. نو مالته دومره بې وفا بېختې وځه چې هغې لا څلوېښتیم نه شوی ته بلې ښځې پسې ګرځې. لږ شرم وکړه. ستا دې عمر ته وګوره، سابندي دې ده ما سره کېناستې م سا دې خرابه ده. نو صاحبه ښځې اوس ډېرې شوي م دي که څه بلا ده ورته پلی کېږي. 4-5 بوډاګان زما یې ونه منله او ښځې یې وکړې. نو د چا یو زوی شوی میړه خپې اګرې ته کړې، د چا یو لور شوی میړه خپې اګرې ته کړې، ځوانه ښځه پاتې شوه، هغه غریبه به اوس در په در خاورې په سر ګرځي. خیر د دې سړي شان شوکت ته، عمر ته، بیماری ته، دې ته هم لږ خو وګورئ. تاسو خیال راغی؟ نه یو حال په دې ملک کې جوړ دی والله که نه ښځې راټینګولی شي، نه هلکان راټینګولی شي، نه بوډاګان. بوډا چې په نالت شي پناه په خدای راټینګول بیا د خدای قهر. تاسو خیال راغی؟ نو عزیزانو په دې ګریوان کې لږ سوچ وکئ چې موږ سله پیدا یو، موږ ته څه کول پکار دي او موږ څه کو لګیا یو او زموږ انجام به څه زو به کم طرف ته. نو قرآن سره رابطه او تعلق پیدا کړئ. کوشش کوئ چې څه کار د دنیا کوئ چې د قرآن مطابق وي او د مرګ نه وروسته دا قرآن هم په کار راشي. واخر دعوانا ان الحمدلله رب. د یو خدای اسره وکړه هر څه به تا پسې ګرځي. نن موږ د بنده اسره کوو په شرمونو وشرمېدو، ذلیل شو، رسوا شو، تباه شو. ملک د ملک تباه دی چې موږ پکې د اسره د بنده کړې ده. بنده به څه او د هغه به چاله ورکړه څه. بنده به چاله څه ورکړه؟ هلکه تاسو به څه ورکړه؟ خو که ډېر درته وجاړم 1 روپۍ پکوړې به راته والي. خبره ده که نه؟ 1-2 خجورې به راکې راله، اوړه به راله سوکلي، غوښه به راله سوکلي، غوړي به راله سوکلي، مسالې به راله سوکلي. نو تابعداري د هغه ذات کوه چې چا د ټول کور نظام درته جوړ کړی دی. د ټول کور نظام هغه صرف د خدای ذات دی، بنده نه دی. والله العظیم 42 کال د پاکستان وشو او په 42 کاله کې ما د بنده اسره کړي، نو د پیغمبر په منبر ناست یم مسلمان به نه یم. یا به مې دا ویلي چې دا پلانې افسر زما واقف راغی یا وزیر واقف راغی یا نه، اسره به صرف د خدای کې. دا به نه کې چې د سره مې کار دی په دې واسطې ولګ واسطه نه، نیغ به پې ورځې ورته وی چې دا کار دی. که کوي که کني خدای دې کور روان که. تاسو خو ګرځئ سپارسونه لټوئ خلکو ته که موږ څه کار دی سپارسونه لټو. پرون یو موږ ملګری راغی هغه څه کار ویله غر کېږ مال راځه. سړی ډېر لوی افسر چې ورننوتو چې ده ته یې وکتل موږ دې مرګي ته ماته مولانا صاحب دا خو ډېر روان دی مال خبره واوره په دې مې پوه کا چې غلطي خو یې کړې ده ده او اوس معافي غواړي. نو که نن دې لاس تړلی تا ته پیش دی نو یو شعر واوره بیا دې چې څه خوښه ده ورسره یې وکړه. یو شعر واوره وی چې ښه جي وایي مالګوره څوک چې نن تړلو یا وهل کا ګوره څوک چې نن تړلو یا وهل کا پیخ به په هغو شي چې به تړلم به وهل کا. که نن بل تا ته لاس تړلی پیش دی سبا به تم چا ته لاس تړلی پیش یې چې هغه به وهلم کولی شي او تړل به هم کولی شي. داسې شو ولاله بابوی راوغوتی ده دا کار وکړه غر کې کړم مولانا صاحب ما دپاره دعا وکړه چې ما خدای ونه تړي. مال نه دې تړي که دی دې پرېښود. تاسو خیال راغی
عرض مې دا و چې اسره دې د خدای وه او د بنده اسره دې نه وه، ټولې لارې به درته کلاوي، ټولې لارې، او چې د بنده اسره دې وه ټولې لارې به در باندې بند دي، ټولې لارې. تاسو خیال راغی؟ نو عزیزانو عرض مې دا و چې قرآن یو قانون دی. حکومتونو نه دا توقع مه کوئ په دې ملک کې چې د الیکشن نامه ژوندی وي، د الیکشن نو دا چې خوب هم ونه ګورئ چې دې ملک کې به قرآني نظام راشي، چې د الیکشن نامه پکې ژوندی وي. څو پورې چې خدای پاک یو ښه مسلمان او ښه جابر حکمران نه یې راوستی په دې ملک چې یو 2 کروڑه د تیغه وباسي، نو دا 8 کروڑه به ایله د سړي زامن شي. تاسو خیال راغی؟ نور د الیکشنونو کې اسلامونه نشته، دا تصور مه کوئ. نه د دې قوم مزاج اسلام راوستو ته جوړ دی، د دې قوم مزاج جوړ نه دی. تاسو دا خیال کړی دی چې راته ښکاري چې دا سړی بس چې مړ شي او مولانا صاحب جنازه وکړو، دغه